الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى منغا ودي مباركة دوركي دا الدويم درس دي أو بآخرني درس كي منغا مسألة دا بيان كروا چه دا حج و دا عمري صف زيلت تي أولي الله سبحانه وتعالى حج و عمراء دا لازم کري دا أو باغي كي فايدة سدا دا مسألة منغا پرون تفصيلا بيان كروا نن به انشاءالله هغه شروط بیانو چې د هغې د لاسه حج او عمره لازم کیږي. نو حج او عمره په چا لازم ده، په چا نه ده لازم، او دغه شان د میقات مسله او په میقات کې څه کول غواړي او څه نه، او داسې بعض نور أهم مسائل أغبد الله سبحانه وتعالى وتوفيق سرى بيانه. أقول نمخكي دا خبرية دا ساتي جي حج الله سبحانه وتعالى بأن أهم هجريكي ورز كرده ومسلمان وباندي بأن أهم هجريكي أو دا غير نمخكي حج فرز نو بمسلمان وباندي ذکر چی ودی دلیل داری کم آیتونو کی چی اللہ سبحانه وتعالی دا خبر کری دا وللہ علی الناس حج البیت چی خلق بحج کی او دا لازم دا بدوی بندین دا آیتونا ام پا دا کال کی نازل شوی او دا دین مخ کی حج لازم ناو او بلا دا چی مشرکینو مسلمانان دا عمرین منا کریو نکی دیش چی دا حج نیم منا کی بلا خبر داره چی یا مکی دا فتح کولو نمخ کی مکه چی دن دا کافرانو سروا نکل چی مکه فتح کلیش و دا مسلمانانو لاسترالا دا غینا بعد حج چی دن آغا لازم شوی دا پا مسلمانانو باندی خو کدلت سوک دا سوالو کی چی حج بنا هم کل لازم شوی دا پا مسلمانانو باندی او رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر لسم کال کی کرے او تا سویدہ خبر کوئی چی حج چی کرے لازم شنو بیاوے پتا دی سرکے نو سنگا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا حج لیٹ کرے دا یو کال یا دی بل کال تا نو جواب دا غی دا دے چی حج خو لازم شے پو نہم ہجرے کی دے دے ہجرت پو نہم کال و پا لسم کال کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دے کردے زکر چھے پا در کال کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم مصروف ہو او عام وفدونا او قومونا دا خلق پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا سراتلو دا غنے مسئلی ازدکوولی او زکر در کال تا دین اہم کال تا عام الوفود ملکی دا وفدونو کال رسول صلی اللہ علیہ وسلم مصروف ہو دا آغا مسلمانانو سر کم چرا غلیو دا دید پارا چی دین ازدکی دوی ما خبر داوا چی نهم کال کی دیشی چی رسول سم حج للار شی او علت مشرکانو محج لراش او رسول سلم دا گختا چی کل زه حج للار شم نو چی سرب مسلمانانی علت نو زکی ابو بکر صدیق رضی اللہ عن او علی بن ابی طالب رضی اللہ عن دا دوان اولی گل چی تاسو لار شی حج باو کی او دا اعلان باو کی چی دی کال نباد با مشرکان حج نکی او نبنی جدی کی گی حرم تا او بلد کسو کم رازی عمری لو حج لا ناغب تواف با دیس حال کی نکی چی لغری زکر چی دا مکی دا مشرکان دا عادتو چه اغوی با تواف کونو کپڑی بے ویستلی وی
هغه کسان کم چې د بهر نه راغلي دي او کپڑے به سره نه نو کم کسان چې به د بهر نه رالو هغوی به کپڑے غوښتې د هغه خلکو نه چې هغه د مکې اوسیدونکي دي قریش نه و که چېرته د هغوی سره کپڑے کمی شوې نو بیا به د طواف په څه حال کې کوي؟ په داسې حال کې چې جامې به بله پاسه نه وي او عورت به هم ښکارېدو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د طرف نه دا اعلان وشو چې څوک هم طواف کوي د الله د کور نو په داسې حال کې نشي کولی چې عورت یې ښکاري. رسول صلی الله علیه وسلم یو حج کړی دی د فرض کېدو نه بعد او هغه دغه لسمه هجری کې او د هغې نه بعد رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی او را به شي انشاءالله په روان درسونو کې چې رسول صلی الله علیه وسلم ځای په ځای په دې حج کې دا خبره کړې ده: خذوا عني مناسککم لعلي لا القاکم بعد عامي هذا. زمان انا حج طریقې زده کوي، کیدی شي دې کال نه بعد زه تاسو سره ملاو نه شم. بعض روایتونو کې راځي چې لعلي لا اراکم، کیدی شي دې کال نه بعد تاسو ویلنم. او بعض روایتونو کې داسې راځي چې لعلي لا احج بعد عامي هذا، نو کیدی شي چې دې کال نه بعد زه بل حج ونه کړم. نو رسول صلی الله علیه وسلم چې څنګه واپس راغی تقریبا دو میاشتې بعد رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی. په یولسمه هجری کې رسول صلی الله علیه وسلم وفات شوی او میاشت څه وه؟ ها، میاشت ربیع الاول وه او تاریخ یې څه مو دولسم ربیع الاول دولسم تاریخ رسول صلی الله علیه وسلم دې دنیا نه تللی. ناولنی مسئله خدا واضح شوه چې حج کله لازم شوی. د هغې نه بعد بله مسئله حج او عمره دا په کال کې یو پیر واجب دی په مسلمان باندې. واجب کېدو شروط ان شاء الله هغه بیانومه، خو دې ځکه دا خبره یاده ساتي چې واجب دی په عمر کې یو پیر، په ټول عمر کې حج او عمره دا یو پیر واجب دی. اگر که دې کې د بعضو علماو اختلاف شتي، خو صحیح خبره دا ده دلایلو په رڼا کې، او په هغې باندې یو څو دلایل دي. اولنی دلیل دا دی د عائشه رضی الله عنها روایت ته امام ابن ماجه رحمه الله راوړی، وی ما رسول صلی الله علیه وسلم ته وی چې یا رسول الله علی النساء جهاد، آیا په ښځو باندې جهاد شتي؟ وی رسول صلی الله علیه وسلم وی چې نعم، او په هغو باندې جهاد شتي. علیهن جهاد لا قتال فيه، خو د هغوی په دې جهاد کې جنگ نشتی. الحج والعمره، حج او عمره، نو دې ځي ګور د عمرې دا ټکی ورسره ویلی. او علیهن متوین، په هغو باندې لازم دی دا جهاد، حج او عمره. دې نه ثابته شو چې حج او عمره دا دواړه واجب دي، څنګه چې حج واجب دي څنګه عمره واجبه ده. په روایت کې دا راځي د جبریل مشهور حدیث دی، او دا په ډېرو کتابونو کې راغلی، الفاظ یې بدل دي. او په یو روایت کې داسې راغلی، امام ابن خزیمه رحمه الله راوړی چې کله جبریل علیه السلام ته پوښتنه وکړه د رسول صلی الله علیه وسلم نه د اسلام په باره کې، نو جواب بیا دا ورکو چې اسلام دې ته وایي چې ته ګواهي وکړې د توحید او د رسول صلی الله علیه وسلم د پیغمبرۍ، او د منځه پابندي وکې، او زکات به ورکې، وتحج البيت وتعتمر، او حج بكي دا الله دا كور وتعتمر ومره بكي. نبو ديزي كو سلام دا عمره دا تكي راغلي، ندينا دا ثابت شو چه حج و عمره دوانا دوانا واجب دي. خا يو روايط كي دا رازي چه امام ابو داود امام نسائي راولي دا غوي عن الصبي ابن معبد دوی چې كنت عربيا نصرانيا، زب باندې چې باندې کې بو سیدم باندې چې ومه او نصرانه ومه، اسلام قبول کو بیرغ ابو عمر بن الخطاب رضی الله عنه، بس هغه باور کې خلیفہ، او دا خبره وته وکړه چې اني اسلمت، ما اسلام قبول کړي، و اني وجدت الحج والعمره مكتوبين علي فاهللت بهما، او ما دا خبره ومنده، او بدی خبر باندې پوه شوم چې حج او عمره په ما باندې واجب دي، نو ما دواړه وکړو.
عمر بن خطاب وتي هديت لسنة نبيك صلى الله عليه وسلم كما طريقة تاوكرم دغ طريقة استاد پیغمبر صلى الله عليه وسلم هم و دينم دا واضح شو چه حج و عمر سري واجب دي او سو بير واجب دي يو بير واجب دي بطول عمر کی امام بخاري رحمه الله صحيح بخاري كم باب تلنه بدي عنوان باب وجوب العمره وفضلها باب بيان دي كي چي عمره سلا واجب ده او بيبك عبد الله بن عمر رضي الله عنه ما قول رولا چي ليس احد الا وعليه حجة وعمره هر مسلمان بني حج وعمره ده لازم دي ده شر عبد الله بن عباس رضي الله عنهما هم ده قول چي حج وعمره ده بهر مسلمان بني واجب دي خديجه کې بل مسله چې بچا باندې حج لازم شي او عمره به لازم شي واجب شي او شروط پکې پوره شي هغه شروط بیانوي ان شاء الله نو بیا یې لیټ کولای نه شي او دې دلته سبب ګناهګاري وجه دا ده چې دې کال له په تا باندې حج لازم شو او ستا طاقت شتي او دې کال له ته نه کې او بل کال ته دې پرېښو نو بل کال څه پته لګي چې هغه به بیا ستا جون کې راځي او کنه به راځي نو صحیح خبره ده چې حج واجب شي نو بیا به علی الفور کې تاخیر پکې نه دی جایز الله په قرآن کې ولله علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا چې له چا طاقت رسي دی به حج لځي بله خبره دلته دا ده چې امام احمد بن حنبل رحمه الله امام ابو داود امام ابن ماجه دا روایت راوړی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم من اراد الحج فليتعجل سوک جدا حج کولو اراده لري فليتعجل نو تعدید وکي او پرون ما تاسو ته روایت بیان کو کوم چې امام احمد امام ابن ماجه راوړی دی چې رسول الله وی فانه قد يمرض المريض کې دي شي چې دا کس شي بیمار شي وتضل الضاله او دم کې دي شي چې سورلی ته ورک شي وتعرض الحاجه او سبل سه حاجتي پیدا شي نو دا حج به پاتې شي نو حج چې به لازم شو لو بي على الفور كي دي زي كده خبرة يا ده ساتي چه ده حج خو دري مياش تيري وده غي تفصيل إن شاء الله روان ده غوا بيانو شوال ذو القيدة أو بلا كما ذو الحجة ده غي ده أولاني لسورة زي خود عوام يو مسألة مشهورة كده ده ولازم بدا چه تمولانا وريدلي عوام سي مسألة مشهورة چې چا په دې میاشتو کې عمره وکړه نو حج به واجب شو دا مسله چې دا اورېدلې که نه عامه مسله دغه چلي اوس یو سړی د رمضان نه بعد لاړو او د شوال په میاشت کې عمره وکړه وي په ده باندې حج چې دغه څه شو لازم شو دا غلطه خبره ځکه چې انما الاعمال بالنیات اعمالو دار مدار په نیتونو باندې دی یو سړی دی هغه عمره وکړه او د حج اراده یې نشتی نو په ده باندې حج نه لازمیږي واپس به راشي او عمره وشوه خو دا خبره بې دلیله ده چې په ده باندې حج چې دی هغه لازم شو نو حج په عمر کې یو پیر لازم دی پرون موږ سره حدیث تیر شو امام ابو داود رحمه الله راوړی رسول الله وایي فمن زاد فهو تطوع او چې د دې نه زیاتی نو هغه به څه یي هغه به نفلي شمارلی کیږي علماء رحمهم الله ده حج ده واجب كيدو ده بار شروط بيان كري او چه چاكي ده شروط ينو بدباني حج لازم ده او ده اهم مسألة ده او ده الله بتوفيق سره ده خبر كومة چه ده دي مسألو دي سي وزاحت ده توستبل زيكي نيشي ملاوي ده منگا حتى الوصف كوشش كو چه مسألة خوازيه كو بل خبر دلته دا اهمه چې په خپل الحمدلله حجونه عمره ما کړی دي نو کوم عالم چې یو عمل تطبیق کړی دی دا هغه عالم نه په دې مسله ښه پوهیږي چا چې دا عمل نه یې تطبیق کړی اوس پاکستان افغانستان کې داسې علماو نه تپوسو کې چې هغوی حج نه یې کړی نو هغوی ته هغه مسله یاده ده خو هغوی دغه حالات نه دي معلوم کوم چې دلته دي
لکه استری عالم نه تپوس که اکثر ده عوام دیزی که علماء نه تپوس کی چیز مثال که ده تواف زیارت لیت کول وارم ده مثلا برای چی تواف زیارت لیت کولش او کنیش اختر پورز ما ونه کو اختر پورز تواف زیارت تواف فازم من پاتیش نو آیه دزد با یه ولسم تاریخ با دولسم یا با دیار لسم کولش او کنیش او کوره ناقول لازم جواب راولی که قط عالی نیشی کوره. دب لازم پدر ورز که کمری او کچوی. دب که نزامنگا حجیان سایمان غریبانان که بیمارانی او که بوداگانی او که خزی او که ماشومانی خو پدر ورز دا تواف کی. و ساقه دلت دا حالات ندی دلی جلت سه حالات. ندیزی اگن آغلی دلی دا ندیزی دا حالاتو نخبر دی. نو کم علماء چی دی ملکی اسیگی او یا حج عمری دیری کری نا آغا علماء پا دی مسائلو بانی پا نسبت دا آغا علماء خبویگی کم چی دا حج حالاتی ندی دیری او نی دا عمری حالات دیری نا آغا خبر اکی کم چی پا کتاب کری دیری دا بس نور آغا نی خبر اس کتاب کی او علم مسئلہ بیان کری دا او دا کتاب لکل شوی دا کلا منگوش تخریبا دیسی واجی زر کالا مخ کی لکل شوی خزر کال مخ کی دا حرم حالات سنگو دا مینا و دا عرفات حالات سنگو وس حالات سنگو بدل شوی حکومت نظامون دی قانون دی دا شرش دیر شوی دی گر دیر شوی دا ناغ حالاتو تا چو گورد اگه مطابق بفتوه ورکی دو ما تا صدا خبر کولا چه انشاءاللہ منگ با کوشش کو چه هر مسلا دا اللہ بتوفیق سر خوازیها کو آغا انسان بانی حج لازم ده چه باغی که پینزه شرطونه ای او ده خزی ده پار شپک شرطونه ده سلی ده پار پینزه او ده خزی ده پار سو شپک اولنه شرط چه ده دوانو ده پار ده آغا اسلام چه ده با مسلمانی او ده شرط خوب هر عمل که لازم ده بغیر ده اسلام ناس تا یو عملو من قبلی ایج والله سبحانه وتعالى بالقرآن كده خبر كلنا وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ده دينا كده نفقي نقبلي أو ده صدقي الله وده كفر دلاس نكلت يو صلى الله والعياذ بالله كافري نده ده يو عمله من قبلي نكوس يو كافر راش يو حجوك يو مروك نو دا عمل دا مردود دے زکر چی بنیاد نیشتی او حدیث دا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم یمن تلیگو دا جون پا آخرانی ورزوک متفقن علی حدیث دا ابو صحیح بخاری صحیح مسلم کی دے ابو موسیٰ شعری رضی اللہ عنہ اغیم لے گلو او معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ دیم لے گلو او بریتلو کیو تا رسول صلی اللہ علیہ وسلم داوی کلی جی رخصت کو ولعلك تمر على قبري او مسجدي هذا معاذ يتبراشي دي يمنه كيديشي تزاون بقبر يزاون بجمات باندي تيرش او زبانيم ومدغش هنوشو جيكالا معاذ بن جبل رضي الله عنه دي يمن راغي نو در رسول صلی اللہ علیہ وسلم با قبر معنی تیر شو آغی ونموندو دنیا نتلو پا آغا وقت کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم معاذ بن جبل تا نسیاتو نکلو او طریقہ دعوتی و تخولیو ناولنی خبری و تداکلو انکا تأتی قوما من اہل کتاب من اہل الكتاب تبردیس قوم سر ملاوی کی چا آغا دا اہل کتابو ندی یعنی دا غسر علم شتی و لزان بودو تیار ساتی فادعوهم الى شهادة ان لا اله الا الله واني رسول الله. اولا دعوة بولا ستربت وركي. ها؟ التوحيد تربت. داغين بعد بيابوت لما انزل مسألة بيانكي كذا ومن لا بيابوت الزكاة مسألة بيانكي. خوتي سوب اريد التوحيد لي من لا نيو عمل فايدنا وركي. دا خبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم آغتا ہو خوا نو دا ولنے شرط شو دوانو دا پارا چی دوانو با مسلمانانی خزا او سڑے دویم شرط
عقل او دريم شرط بلوغ دوان شرطونه یوز ذکر کوزګه چې دی دلیل یوزره چې عقل کار کوي په لیونی باندې حج او عمره نشتی او په ماشوم باندې حج او عمره دا نشتی حدیث کې درازي امام ابو داود رحم الله راوله مشهور حدیث ته رفع القلم عن ثلاثه د درې قسمه خلکو نه الله قلم اوچت کړی یعنی دوی سره حساب کتاب نه کوي عن النائم حتى يستيقظ كم سړی چې ودلی را پاسېدو پورې که د څه وکړو د هغې د سره حساب کتاب هغه نه کیږي ځکه چې عقل هغه د په اختیار کې نه دی وعن الصبي حتى يحتلم او ماشوم تر دې چې بالغ شي وعن المجنون حتى يعقل او لیونی د عقل د راتلو پورې الله د سره حساب کتاب نه کوي نو دویم شرط شو عقل چې عقل کار نه کوي نو په ده باندې حج او عمره هم نشتی درېیم شرط څه شی شو بلوغ چې دی به بالغ وي ماشوم باندې حج نشتی او د بلوغ علامات دا موږ بار بار ذکر کړي په درسونو کې د سړي دپاره د هلک دپاره درې دي او د ښځې دپاره څلور دي اولنۍ علامه چې احتلام ورته وشي غسل بلازم شي هلک او جنۍ دواړو دپاره دا علامه ده چې کله داسې وشو دا بالغ دي دویم چې د عورت خوا او شا کې ویښته راوخیږي نامنه لاندې هلک او جنۍ دواړو دپاره دا علامه ده او دریم چې پنځه لس کاله عمر یې پوره شي و بعض داسې شتي هلکان او جنکۍ چې نه هغوی ته احتلام کیږي او نه د هغوی نامه نه لاندې ویښته راخیږي نو دی به نه شي د هغه دیرشو څلوېښتو کالو به شي ها انتظار به کوو نه پنځه لس کاله چې پوره شو اگر که دا دوه علامې نه دي راښکاره شوي خو دی څه شو بالغ شو زنانې لپاره څلورمه نښه هغه دره چې کله پرې د حیز وینه راشي چې د حیز وینه پرې راغله نو دا بالغه شوه اگر که دا نور علامات نه یې راښکاره شي ماشوم باندې حج نشتی خو ماشوم که حج وکړي نو حج د هغه صحیح دی او اجر به هغه ته هم میلاویږي او مور پلار ته به هم اجر میلاویږي رسول صلی الله علیه وسلم پسې یو زنانه راغله د حج په دوران کې امام مسلم رحمه الله روایت راوړی او د هغې سره ماشوم و هغه یې راوچت کو رسول صلی الله علیه وسلم ته داسې ونی یا رسول الله علی هذا حج د ده لپاره حج شتي حج صحیح دی رسول صلی الله علیه وسلم ته نعم ولکې اجر او د ده حج صحیح دی او ستا لپاره الله اجر درکوي خو دا مسله یې د ساتئ چې ماشوم حج وکړي نو فریضه پرې نه ساقطي فرض حج پرې بیا هم پاتې شو او دا حج بره ده نفلی شمارلی کی دلته بله مسله ماشوم ته احرام اچول جایز دي خو صرف دومره احتیاط پکې پکار دی چې ماشوم ماشوم کې فرق اوس یو ماشوم دی د شپږو اوو کالو دی دی هوښیار دی په خبره پوهېږي یو ماشوم د کال دوو دی نو دی په څه پوهېږي بعض ما لیدلی دي ما به خپلو سترګو لیدلی چې د میاشت دو میاشتو ماشوم ته احرام اچولی نو ماشوم هم په عذاب کې او ځان هم ستړی کې صرف دې دپاره چې خلکو ته بیا ووایو چې او دم حج کړی او دم عمره کړی ده دا اول له دې خبرو ته سوچ پکار دی که ماشوم هوښیار وي تنګول نه کوي نو بیا صحیح ده لیکن چې دی به تاسو سره حج کوي طواف به کوي صفا مروه جمرات به ولي دا ټول عبادات چې ته کوې دا به دی هم کوي نو چې بیا دې وروسته تنګوي نو د هغې نه ښه دا ده چې احرام ورته وانه چې او بعض موسمونه هم دي سي لکه مثلا د حج موسم شو ګڼه ډېره یا د روجې موسم شو په روجې کې عمره کول ګڼه ډېره په دې کې دا تکلیف میلاویږي ما چاوته چرته داسې موقع باندې عمرې لرالی چې ګڼه نه وه بیا ورته واچو احرام څه حرج پکې نشتی خو دومره ده چې دا عبادت به پوره کوي نو ماشوم دی بیا به وروسته که نشي کولی نه تا به هم تنګوي او په خپل هم تنګ شو
ده مسألية ده ساتي دلت اسو شرطو نش دري سلورم شرط اغا حريت تي چه ده سلية با ازادي مري او وين زبان حج ده نشتي وجه ده ده چه ده مصروف ده ده خپل سيد با خدمت كي او دلت ده فايده ده ساتي چه غلام و مري آغا چا تولي كيگي چه آغا د کفارو نه په جنگ کې راوستی شوی او په پیسو باندې یا خرڅ شوی او بل کس اغستی دی ته غلام وای دی ته مری وینځ وای بعض عوام د غلام په دې اصطلاح باندې نه دي پوه نو که تله چا سره مزدوري کوې نو د ده سره څه دی غلام دی دا جي وایي مونږ غلامان یو چا ویلي چې مونږ غلامان یو خو ازاد یو الحمدلله خا بعض په دې کې خطا کیږي د کور کې چې کومه نوکره کار کوي نو دې ته وینځوئ نو وایي چې د هغه دا مطلب وي چې د دې به مهغه شان مسلې څنګه چې د وینځي نه په دې کې او په خادمې کې فرق دی کور کې چې کار کوي او صفائی کوي او پخلی کوي نو هغه په ایجار باندې په پیسو باندې په تنخواه باندې د هغې سره اتفاق شوی دی هغه سه داسې نه دی چې تا په جنګ کې راوستې دی یا دې په پیسو باندې اخیستې ده نو دا مسله یاده ساتئ چې په دې کې چې ته خطا نه شي او ځان ته د دې نسبت مه کوئ چې موږ غلامان یو یو لګیا وي یو کمره کې ناست وم یو مفتي صاحب پکې و مفتي صاحب د کورنۍ مفتي او د خبرو واری چاله نه ورکو نمبر یې چاله نه ورکو لګیا او کړله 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 او بس په دې منځ کې دا فتوم راواچوله چې دلته سعودي کې چې کوم خلک اوسیږي نو په دوی باندې مسافر په دوی باندې جمعې مونځ نشتي نو په دې نورو خبرو کې خو ته ما څه نه وي ځکه چې ما جاهل له جاهل سره به څه خبرې کړي په دې کې مې را ټینګ کړو ما ګوره دا خبره ته ډېره غټه کې داسې نه چې ډډې ولګوو مونځ را باندې نه مونځ نشته مونږ باندې جمعې څه وجه ده مونږ غلامان یو په غلامانو باندې جمعې مونځ نشته ما دا خبره دې برابر کړه چې په غلام باندې جمعې مونځ نشته دا خبره یې صحیح ده خو خبره داره چې الحمدلله زه غلام نه یم غلام ته یې نو خپله خبره کوه آزاد سړی چې د ځان ته غلام وایي د غلام ژوند خو د ذلت ژوند د ده مال د غلام چې مړ شي که نه د ده مال د ده بچو ته نه پاتې کیږي مال چا ته پاتې کیږي مالک ته پاتې کیږي او دی وایي زه غلام بغیر د هغه د اجازه نه دی څه نه شي کړی حج بې دغه دی نشتي جمعې مونځ بې نشتي او دی وایي موږ غلامان یو نو مای دا خبره دې صحیح ده چې په غلام باندې حج جمعې مونځ دا بې نشتي خو الحمدلله موږ غلامان نه یو که ته یې نو ما هغه ته د خپل حالاتو نه پخپله ښه خبرې او موږ خو ما غلامان نه یو یو حدیث کې دا راځي امام بیهقي رحمه الله راوړی دی ایما صبی حج هر ماشوم چې حج وکړو ماشوم دی بالغ شوی نه دی او حج یې وکړو ثم بلغ الحنث او بیا ورسېدو څه ته بلوغ ته بالغ شو فعليه ان يحج حجة اخرى ندم بل حج كي ركوان يا حج من قوي جغسيش مارشو اغنى فليش وايما عبد حج وهر مري غلام وينزي حجكو ثم اعتق وبيا ازاد كريشو فعليه حجة اخرى فعليه حجة اخرى نبدبني وبل حج باتر جاغ فرزي حج نكتشرت يا غلام او مری راغه او حج وکو حج سیده کنه دی سید ها حج سیده خو مسئله څه ده مسئله داره چې دا به نفلی شمارل کیږي دا به فرضی حج نه وي والله اعلم رسو شرطونه شو سلو دا هغه شرطونه دي چې دا د خزی او د سړي د پاره سړي شریک دي پنځم شرط استطاعت او په دې کې به تفصیل کوو استطاعت په دې مسئله کې به تفصیل کو
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا او بخلق ما دي لازم ده چه دوی بدا الله ده کور حج کی خوشرت آده چه من استطاع إليه سبيلا ده چه چه طاقتی طاقت بدو قسمه یو بدنی او بل مالی بدنی طاقت دیتا وی چه ده ده با بدن کی دمر طاقتی چه ده ده سفرو کی او ده حج ده کم ارکان واجبات دا پا صحیح طریقے سر ادا کی دیتا بدنی طاقت ہوئی مالی طاقت دیتا ہوئی چی دا دسر خرچی چی دے پا غیبان دی ورسی دا اللہ کورتا اول تا پی عبادات پا صحیح طریقے سر ہو کی او چاہ تا پا کی محتاج نہیں تصرف دیسی شنو بیاغو حج پر طولو باندی لازیم دی دیش دکن ها که دا مالی طاقت منگ دا تعریفو کو بیاب سخیل حج خو پر طولو بیا لازیم شو خونا مالی طاقت اغا دیتا ہوئی چی تاثر دا حج خرچی او دا کمی پیسی چی تاثر دی دا زیادی دی ستا دا اصلی حاجتونو نا او دا قرزونو نا یو سلی باغ من دی قرزه نه و ده من دی حجتی نشتی بی خود قرزی ده مسئلی که با تفصیلو کو با دی من دی خلق ندی پو قرزه با دو قسمه یو آغا قرزه چی تا نغخته کی گی با ده غطیم کی تا نیتی خودی تا لوز کلی ده با درکو او یا چاہ جتا لے قرز در کرا غبتا پوری خطے جزما پیسی مالا راک او دا حج ورزی رائے لے اس دی ٹیم کے بعد حج مخی کی قرزہ باور کئی قرزہ باور کئی نور پیسی اسے نیشتی ما سر دا دی دا از قرزہ کی ورکو قرز ورک دویم قرز آگا دے چلاغی خپل نیٹے خودے شوی دا یعنی سبا مشہور قرز دا کشتو نری نو قرز دے کنا یو سڑے دے گاڑے رویس دے یو سڑے دے کوری آغستے یو سڑی بل سے چھے آغستے پا کشتونو باندی دے قرزدار دے کننے دے پتہ مانے قرزدار دے حج لتلیش یو کنن او تلیش ولی زکر چی دے دے قرزیخ پل معلوم وقت ہے او دے پزان طاقت یینی چا غب زور کوما دا عوامو دا مطلب دے چی بچا بانے روپی دو قرزدنو دے حج لہ نجل خپای پا خپای باندیا چه ولی آمه قرز داری ہوئی دو زرال قرز بی دو زرال قرز بی آغم نیتے خودی کلبه ورکی خدا خبر را تنگی کرده چی پا ما بانی سده پا ما بانی قرز ده و حجر بانی نیشت بلا مسئلہ پا دی قرز کی یاد ساته قرز پا دو قسمه دا با بل تقسیم سلوه ما یو آغ قرز ده چی دا حج خرچه پا غی که اثر کئی او دوی ماغ قرز دے چی دا حج خرچه پا غی که اثر نکئی لکه یو سڑے دے پا غبان دی پنزوز زریال قرز دا او دا غیم نیٹ دا او پا حج باندی خرچه رازی دو زریال یا پینزل سو ریال دا پیسی کدے پی حجو کی نو پا قرز کس اثر نپریباسی که پریباسی نپریوسی خیو سڑے دے باغ باندے پنزوز زریال قرز دا او پا حج باندے پینزل زریال لگی سم خیل اثر پریباسی نصب اکی قرز با مخکی کی یو سڑے دے پا غبان دی قرز دا دو زریال او پا حج بان دی خرچ رازی دو زریال او نیٹه نیشتی سرائی تو غالی پا دقی ٹیم کی دو غالی او دی بزن طاقت نینیوی دقی دو زریال جو ماسر حج بنا کئی حج بنا کئی دی بدا قرز ادا کئی او کدیش حالی چی دا قرزی
نیټه د خپل ورسته برازي یا قرضدار دې ته هغه چا چې قرضه ورکړی هغه ته صبر کوي یا دې په ځان طاقت یني چې زه حج وکړم نو بیا راشم د هغه د قرضه ورکومه په خپل وخت کې نو په داسې ټایم کې حج له تلی شي او حج صحیح دی. ښه بله مسله، یو سړی دی په هغه باندې قرضه ده او هغه ترې خپله قرضه غواړي چې اوس به یې راکې او دی لاړ حج له، حج صحیح دی که نه صحیح؟ تو سو حجی صحیح دی؟ نری صحیح بولی ها خود غوڑ خود دی چلی دیمو تکلیف بوکو چلی لیر دا حجی بوکو حجی صحیح دی او دا کاری غلط بوکو، یعنی دا حج فریضی تیسا شوا ساقیتا شو فرضی حج دوکو حجی اون شو خو کاری سکره ده غلط کره.